Assalamu alaikum dear students. Allah dev ki thol ro jodiye. Dear students, previous lectures ki munga parenterals discuss kral aga dawayane chi aga munga the enteral route yani the oral or the intestinal route na ilawa pa bal route bande badan ta khuzo aga ta parenterals wai chi page ki mung saro injections large volume parenterals suspensions solutions emulsions دا ټول موږ ډسکس کړل ایملجنز ما بیلم ډسکس کړی دي دا غي روټس دا غي فائدې نقصانات دا غي پریپریشنز دا غي ریکوایرمنټس دا غي ایډیټیوز دا غي هر یو شی موږ ډسکس کړل الله دیو کی چې تاسو په پوه شئ او سب ته نزد کړی او تاسو په ایگزام کې او تاسو په لایف کې دا غي څه فائدہ کیږي ډیر سټوډنټس موږ ویل دي چې کوم ډوزیج فارم دی ډوزیج فارم چې په کوم فارم کې موږ د دوايانې ملاویږي هغه موږ سره سالډ دی لیکوډ دی او انهیلیشنل دی که تاسو په فرست لیکچر تاسو ته یاد وي د هغې کلاسیفیکیشن ما کړی دې لیکچر کې موږ ډسکس کوو پاوډر څه شی دی اوس دا پاوډر چې دی لالیا دا موږ سره سالډ ډوزیج فارم دی که چېرې دلته موږ وګورو دا دې پورې موږ رالو دا پارنټرلز موږ ډسکس کړل ښه په طریقې سره الله دې وکړي چې تاسو زده کړي پارنټرلز موږ ډسکس کړل اوس دلته موږ سره شروع کېږي سالډ ډوزیج فارم نو په سالډ ډوزیج فارم کې موږ سره لومبی چې کوم لیکچر دی هغه دی په پاوډرز باندې پاوډر څه شی دی په پاوډر باندې خبره کوو راځو دلته رائټ د پاوډر ډیفینیشن ګورو واټ از پاوډر د پاوډر ډیفینیشن دلته لیکلی دی A pharmaceutical powder is a solid dosage form of medicament. It's a solid dosage form which are meant for internal and external use. Powder mung internal and external dwana use kawale shu. Da kachari tasu pa screen bandi vina da mung sara powder dosage form de. او دا مونږ ډېر یوز کوو تاسو دا کیپسولونه وګورئ تاسو دا ډسپرین ګولۍ راوالی میده کې پاوډر ته نه جوړېږي ایموکسل کیپسول کولاو کوي امپیکلاکس کیپسول کولاو کوي داسې نور کیپسول کولاو کوي چې وګورئ پاوډر پکې سو دا پاوډر ډوزیج فارم دی رائټ سو اټس ا فارماسوټیکل ډوزیج فارم سالډ ډوزیج فارم اف میډیسمنٹ وچ آر مین فار انټرنل اینڈ ایکسټرنل یوز اوس تاسو به اکثره کتلی یو سیکاټرین پاوډر به راتلل سیکاټرین پاوډر اوس هم راځي اکثره په زخم باندې موږ واچو یا اکثره تاسو وګورئ د مشرانو به دغه سپټران ګولۍ به میده کړو په زخم به یې واچوله رایټ یا ایموکسل کیپسول به یې کولاو کو په زخم به یې واچو سو دا ایکسټرنل یوز دی او ایموکسل کیپسول او داسې امپیکلاکس کیپسول داسې ګولایګانې دا موږ خورو سو دا د انټرنل یوز سو ا پاوډر از ا solid dosage pharmaceutical dosage form of medicament which is meant for internal and external use. It is a mixture of finely divided drug particles and chemicals in a drug form. Finely divided تاسو تمام مخکې ډیفاین کړی او بیا به هم درته وکړم پاوډر راوالي پاوډر یو بلک راوالي لکه چې ته فار ایگزامپل زه تاته ویم چې دا خښته واله او دا بیخي میده که بیخي میده که نو څه به ترې جوړ شي پاوډر به ترې جوړ شي یا داسې کار وکړه چې پیناډال ګولۍ راواخله او هغه پیناډال ګولۍ بیخي میده که پاوډر ته نه جوړ کړه سو پاوډر رایټ نو فاینلی ډیوایډډ کوارسلی ډیوایډډ او فاین ډیوایډډ هغه پارټیکلز دي چې هغه سایز بیخي واړی سو هغې ته موږ وی بیا پاوډر اوس دا پاوډر ولې فارماسوټکس انډسټریز والا ډاکټرانو صاحبانو فارماسسټانو صاحبانو ولې پاوډرز جوړ کړل څه دپاره فایدې څه دي رایټ سو اٹ از یوز بوت انټرنلی اینڈ ایکسټرنلی پاوډر ته انټرنل او ایکسټرنل دواړه استعمالولی شي دا یو فایده ده تاسو به اکثره ګورئ دغه امپیکلاکس ګولۍ کولاو که هغه پاوډر په زخم واچوه رایټ داسې سپټران ګولۍ میده که او په زخم یې واچو سیکاټرین پاوډر راواله په زخم یې واچو رایټ دے آر مور سټیبل پاوډر سټیبلی زر خرابېږي نه خو چې اوبه درنه ورته ورنشي ایزي ټو هینډل اینډ سټور پاوډر په اسانه یې شاپر کې واچوه ښایسته صفا شاپر وړوکی راواله په هغې کې واچوه او بندې powder is easy to handle and store less chance of incompatibility but the physician prescribe according to a patient need doctor the مریض تګوري مریض چوائس تګوري د هغې مطابق هغه ته میډیسن کې پاوډر ولیکي چې ایکسټرنلی یوز کا که انټرنلی یوز کا
They do not need any special machinery and techniques. د دوی د جوړولو دپاره څه خاص machinery او څه خاص techniques نه دي پکار چې څومره suspension او solution دپاره پکار دي. easy for transportation. बोतल के आचे, डब्बी के आचे, शापर के आचे, कैप्सूल के बंदे, ट्रांसपोर्टेशन आसान दे एंड मोर इकोनॉमिक अर्जान हम दी दादी फ़ायदी दी. डिसएडवांटेजेस दार योशी फ़ायदे और नुकसानाती दे हम नुकसानात तरे टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस उस दा फॉर एग्जांपल जता टाइम जिदा टैबलेट दे उदा रवाला उदा मात का मैदा का सब बंदे टाइम लगी. सो इट्स अ टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस. इट हैज़ बिटर एंड अनप्लीजेंट टेस्ट. का पाउडर तखल के वाचे नो दागे बिन او داغه خوان لک شانتی تریخ شانتی وی سو پاوډر ټیسټ خني it gives slow response than liquid dosage form. the liquid dosage form نه the response کمی ولی ځکه چې د په absorption کې ټایم لګي. easily affected by atmospheric condition. ګرمي یخني او لوندواله په هوا کې دا ټول شینه په د باندې اثر کوي کې کولاو د کو difficult to weigh less amount. اوس د لږ مقدار وزن کول ډیر مشکل دی. ټابلیټ رواله کې دا ټارک د وزن خی چې څومره دی خو د لږ مقدار وزن کول ډیر مشکل دی. سو دا د نقصانات دي. نو دا پاوډر مې ورته ویل چې پاوډر څه شی دی او تاسو دلته په پکچر کې وکتو دا پاوډر ډوزیج فارم دی. دا وګورئ دا ټول پاوډرز دي رائټ. دا به اوس وایو ان شاء الله. اوکے اوس راځو د کلاسیفیکیشن ته. د پاوډرز کلاسیفیکیشن سره دلته لیکلي کلاسیفیکیشن اف پاوډرز. پاوډرز آر اف ټو ټایپس which are as follows. پاوډر دو قسمه دي. نمبر 1 ډیوایډډ پاوډر, نمبر 2 بلک پاوډر. دا وګوره ډیوایډډ پاوډر اینڈ بلک پاوډر. ډیوایډډ پاوډر دو قسمه دي. سمپل پاوډر, کمپاوند پاوډر. ډیوایډډ هغه چې هغه فار ایگزامپل زتا ته دا وایم چې ډسپرین یو ګولای راواله او هغه میده کبيخي پاوډر کا خدا خو یو ګولای ده کنه بس یو ګولای ده او کچره ته دوم ډیر پاوډر راواله د بلک پاوډر دی رائټ. اوس وایو فار ایگزامپل تاسو وګورئ دا د ګرمکو پاوډر چې براتل اوسم راځي د ګرمکو پاوډر چې ماشومان لمغ ورکو په ګرمکو باندې اچي سو دا بلک پاوډر دی رائټ. د دې نه علاوه کته وګورئ اینوسا شه دا بلک پاوډر دی right. or divided powder or bulk powder के से फर्क देना वही. so what is divided powder? Divided powder, these are unit dose powders normally packed properly. unit dose यो dose ही for example डिस्प्रिन गोला यव गोला रवाला पैके का powder ते न जोड़ का पैके का और दा खर्च का. so this is unit dose. no ची unit dose ही this is called divided powder. बे divided powder मुंग सर दी सो किस्म simple powder and compound powder. simple powder आगे चाहे यो किस्म medicament पकी हुई यो किस्म आगे तो simple वही. these are those type of powder which contain only one ingredient, for example which are packed in a folded paper. تاسو اکثر نن سبا خدای شي نه نشته خو چې اکثر د حکیمانو صاحبانو لا ورشي حکیمانو صاحبانو لا نو په یو کاغذ کې په وړو کې کاغذ کې برتا ګولې پاوډر راوالي وا بچي یو د څه به تاو راتاو کې درته به د دینه یو لک شانتي سار خو لک ماخام خو لک یا دا یو پیک نه دی دا یو پیک ټوټل یو ټیم خو دا بل پیک دا سه. سو دا سمپل پاوډرز دی رائٹ. folded in a paper and dispensed in small plastic bags. وړوکو بیگونو کې اچي پلاستیکو کې ہوتا ته در کوي تاسو ته ویلې دا به موږ ډیر لیدل. اوس د دې شینو کنسپټ ختم دی خو هم شته. so what are simple powders? these are the type of powders which contain only one ingredient which are packed waichai and folded in a paper and dispensed in small plastic bags. the powders should not be less than 100 milligram. 100 milligram na bakam powder ni simple powder. for example aspirin treatment के लिए एस्प्रिन 300 मिलीग्राम मैक पाउडर. डिस्प्रिन गोला लका उस तो गोला नशे खोले न सब क्या डिस्प्रिन गोला रवाला मैदे का माते का पाउडर तेना जोड़ का 300 मिलीग्राम पर डोज बराबर का. हर यो डोज के 300 मिलीग्राम डिस्प्रिन वाचा व कागज़ के ताव का रबड़ ते ताव का केदा और शापर के वाचा व मरीज लवर का. दीज आर सिंपल पाउडर्स. प्रोसीजर सरे पाउडर द डिस्प्रिन गोला माते का उमा प्रोसीजर उसमें रहते हुए डिस्प्रिन गोला रवाला मैदे का पाउडर ते न जोड़ का कागज़ के तव का बंदे का रैपे का केदा मरीज चिराजी और का और लवेदा सीधा दे सिंपल पाउडर दे ट्रीटमेंट तपारा ठीक शो. डायरेक्शन इस ने वन पाउडर टू बी टेकन आफ्टर एवरी 8 hours. बे बोर्तवे चिदा यो पैक बाहर अतक घंटे पास या अशपक घंटे पास बदा यो पैक ऊपर गया चे आओ या बे उनसे खरी. सो दैट डायरेक्शन ऑफ यूज.
Compound powder, these are the type of powder which contain more than one active ingredient and are mixed together, then divided into desired number of individual doses. So कि for example डिस्प्रिन गोला है 300 मिलीग्राम, पैरास्टामोल 150 मिलीग्राम, कैफीन 50 मिलीग्राम, तद्रेवाना रवाला मैदाई का मिक्स का यो डोज ती तैयार का नो ता यो डोज चिता तैयार को फॉर एग्जांपल असर यो पेपर दे तासर दा यो पेपर दे राइट और दा किमान साहिबान दसी कई कना दसी जोड़ की और पति की दसी की उस पद की 300 मिलीग्राम डिस्प्रिन पाउडर वाचवा, 150 मिलीग्राम पैरास्टामोल वाचवा और 50 मिलीग्राम कैफीन वाचवा और दसे खुले पैक का और बंदे का और मरीज दसे दे बन को राइट कागज दगत रबड़ ते नताव का शापर के कीदा मरीज लवर का पैदा बा यो टाइम फ्री हर आते या 10 घंटे पास बा यो पैक रोजाना फ्री राइट. सो दिस इज कंपाउंड. उस कंपाउंड वाले तक चिपदी पाउडर के डिस्प्रिन दी, पैरास्टामोल दी, कैफीन दी, मौकनोर इमसा चूली आगम पकी. सो दिस इज कॉल्ड कंपाउंड पाउडर. याद भाई दा खबर है ओके. सो पाउडर से शेरे पाउडर सो किस्म फैदी सी दी और बल शो टाइप सी दी सिंपल पाउडर्स और बल्क पाउडर चलता लिखली दिखने डिवाइडेड पाउडर एंड बल्क. डिवाइडेड पाउडर मुंग सर सिंपल और कंपाउंड. प्रोसीजर से पाउडर ईच इंग्रेडिएंट हर यो इंग्रेडिएंट पाउडर का राइट और रवायला वे एक्यूरेटली इट द हर यो चीज़ मिलीग्राम मालूम का दुमरा मिलीग्राम डिस्प्रिन शो, दुमरा मिलीग्राम पैरास्टामोल, दुमरा मिलीग्राम कैफीन रवाला मिक्से का वाई चवा टोटल वजन बता सर रशी 500 है वे 500 मिलीग्राम ऑफ फिक्स पाउडर ऑफ ईच रैप. हर यो पैक के बाद 500 मिलीग्राम पाउडर प्रूती उस पदी के बाद 300 डिस्प्रिनी, 150 पैरास्टामोली, 50 बप की कैफीनी सोदा तैयार का हर यो पैक वजन बसुम रशी 500 मिलीग्राम नुदा बस तैयार का. रैप द पेपर एंड देन पैक. पेपर रैप का पैके का मरीज लवर का. सो दैट शो कंपाउंड पाउडर. ठीक शो नो यो शो डिवाइडेड पाउडर मुंग सर रहते सिंपल है कंपाउंड. उस राजी मुंग सर बल्क पाउडर. Bulk powder से शेयर है. These are those type of powders which are stored or dispensed in bulk form, that is powder or delivered in large quantity. दा कता सो उगो रहे पते तस्वीर की दे बोतल की सिटी दे बोतल के टोल पाउडर दी का ना दे बोतल की और दा पाउडर सम डेर पाउडर दे पे योगट लोखी क्या चोले पे योगट कंटेनर क्या चोले और दागत ताला दर कई चिदा इस्तेमाल है. सो दिस इज कॉल्ड बल्क पाउडर. ठीक शो हाँ. दे आर मेनली डिस्पेंस्ड इन वाइड माउथ कंटेनर. वाइड माउथ कंटेनर ना मुराद दार है चिरदी कंटेनर ददी दाकम लोखी की चिबदा बल्क पाउडर ही दागा खुले बगट है खुले बाई कुलावी राइट. हाँ. It contain non-potent substances like antacids, laxatives and purgatives. Da शीना पके it contain non-potent उस दा antacids, laxatives और purgatives दा शीना पके अचूली bulk powder के. ठीक शो उस द bulk powder types थी जैसे divided powder types उस द bulk powder home types थी. कम दी नंबर 1 दे dusting powder. Dusting powder आगा powder दी ची आगा बोतल की बनकड़ी और मंगा dusting का उदा से आचो. फॉर एग्जांपल तासो दे दहो की उगो रहे दे बार्बर शॉप्स की उगो रहे दे नई खानों की आगे सारा पाउडर ही का ना आगा सट बांधे अच्छा दलता अच्छा पमख बांधे अच्छा या तासो उगो रहे अक्सर दा माशुमानो बांधे चिकला मुंगा डस्टिंग पाउडर आचो. These are those powders which are meant for external application of the skin for local action. दा मुंग पर स्किन बांधे आचो external use. These are applied in very fine state to avoid local irritation. For example, salicylic acid powder दादी प्रॉपर्टीज बददी से तमा वेली दलता दे इमेज के मुकतल दा बल्क पाउडर दे राइट और दा डस्टिंग पाउडर दे पदे डबी की सुरीवी दे डबी पदे सर की सुरीवी और दा मंगत से डस्ट को. डस्टिंग मतलब कागजे बांधे आचो लगाऊ न आचो शिंदू right. Properties बसई the dusting powder properties बसई number 1 not produced any local irritation. असे ची मसलेला दे कमी मसलेला देऊ लगा वागा मसलम ठीक नहीं कि नोर irritation पैदा की नो दा property रद नदा पकार. It should be freely flowing. दाने ची नखली बहुत बब्या आगे के कुलावे और सर ब कुलावे और आचे बे द्रज टोल बरा तुईशी सो दसे न दे पकार. It should have good absorption and absorption capacity. The absorption pakar da che khakigi. It should be homogeneous. Toll particles pakar da che yo shanti. It provide protection to the skin protection pakar
پکار ده and good spreadability and cover capacity. spreadability نه مراد دا چې دا تکله دی له شک ورکی نو پاوډر تینه داسې خوارشي او پاغزه باندې ټول یو شنده نه چې دومره ټوټي ټوټي تینه را پریوزي د سینه د پکار رائٹ. प्योरीफाइड टैलिक स्टेरिलाइज 50 मिलीग्राम, स्टार्क पाउडर 25 मिलीग्राम, जिंक ऑक्साइड पाउडर 20 मिलीग्राम, सिलिसिलिक एसिड पाउडर 5 मिलीग्राम दाशी न चेवजे की नो ततिना यो बल्क पाउडर जुड़ की और दगे के कंटेनर के वाचे और बे मरीजान उला वर्कई. लेबलिंग फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली द पासे पे बाकायदा लिखली چې دا ته इंटरनली नشي यूज़ کولای دا एक्सटर्नल. फॉर एग्जांपल ته وګوره सिकाट्रिन पाउडर وګوره सिकाट्रिन पाउडर دا एक्सटर्नल यूज़ د پاره دی او په دې لیکلي डायरेक्शन سره यूज़ کې به څنګه اپلای آن د افیکټډ پارت 2 to 3 times a day. پاغه کم ځای باندې چې فار ایگزامپل د ماشومانو د ګرمک پاوډر چې براتل اوسم راځي ګرما کې په ماشومان د اکثره په دی وړي کې بغیر کمیسه ګرځي نورونو ته ډیر ګرځي په دی ګرما کې راوخیږي رائټ پښتو کې راته وایم ګرما کې راوخیږي سو هغه په سکن باندې شاته پملا باندې لګي او به داسې خوري رائټ. سو دا موږ سره دی ډایرکشن اف یوز د درې ځل به ها وزن به سی ویټ اکوریټلی آل د پاوډرز. اوس دا د څه نه چې دا به موږ کور کې جوړو کور کې دا نه جوړیږي دا به کمپنی جوړي. ها نو دا شو موږ سره بلک پاوډر کې ډومبه شو ډسټینګ پاوډر. ها بیا سوی مکس دیم ان ascending order of the weight pass them mixed powder through the SU number 85 or 120 the filtration the para mix them lightly and transfer of the container protected from atmospheric contamination. نو دا شو د موږ سره شو ډسټینګ پاوډر چې یاد درته بلک پاوډر ډومبه د ډسټینګ پاوډر دویم د موږ سره افرویسنت پاوډر. افرویسنت پاوډر کوم پاوډر دی تاسو اکثر لیدلی دا اینو ساشینی دا وګوره دا افرویسنت دی اینو چې ورته موږ وایو دلته اوس براشي دا اینو ساشه دا موږ سره افرویسنت دی. افرویسنت هغه پاوډر وی چې هغه ته کله په اوبو کې واچي نو دا ببلز جوړ کی ببلز. These are those powders which produce effervescence that is release of carbon dioxide. It contain medicinal active pharmaceutical agent mixed with acid and base which react together and produce carbon dioxide. ګوره په دې effervescent powders کې دوه شي نه نمبر 1 active ingredient او نمبر 2 एसिड او बेस اچولي نو دا چې کله په اوبو کې واچي نو دا لګ ریاکشن وکي او ببلز کاربن ډای اکساید ببلز جوړ کی رائټ. دا اینو تاسو راواله اینو ډسپرین یا دا شینه راواله اوبو کې چې واچي نو ببلز جوړي رائټ. سو دا موږ سره د افرویسنت پاوډر فیدیسری اٹ انهانس د ابزورپشن اف د ډرگ. د افرویسنت دغه چې دا موږ کله اوس کو اخرو نو فورن لیکوډ ډوزیج فارم جوړ شي لدی کنه نو د ابزورپشن زر کیږي. سټیبিলিټي خدا it is used to conceal the obnoxious taste of the देखिए هغه دوی خون که خرابي نو دا چې موږ وبو کې واچو هغه خون لکه تاسو اکثر وګورئ د دې کې موږ سره اډیټیوز اچولي الګا اینورا کا لیمن خون والا اورنج خون والا رائٹ کوکا کولا خون والا نو دا خوندونه پکې اچو. د effervescent salts exert a positive psychological effect on the patient. دا چې تکله اوس کې نو ویجی دا میدا د یخ شانته شو رائٹ. نور څه خبره پدې کې نه اوس پدې کې ساچي سوډیم بایکاربونیټ 35 ملي ګرام 35 ملي ګرام سیټریک ایسڈ 25 ملي ګرام ټارټاریک ایسڈ 15 ملي ګرام انهایډرس سوډیم کاربونیټ 25 ملي ګرام دا پکې واچي. ها پروسیجر سره څنګه جوړي heat method or wet method. heat method کې څه کوي mix all the constituents with 15 to 20% of the acid ingredient citric acid. heat the mixture at 100 degree centigrade. جوړ کی وای چې لوخي کی او هیټ کی 100 ډیګری سنټیګریډ پورې هیټ کی چې هیټ کی نو یو مکسچر تیار شي resulting in the production of powder granules. نو دا شو heat method یعنی effervescence چې جوړیږي په heat method او بل د wet method. After moistening the citric acid mixed with the sodium bicarbonate, granulator is employed to obtain granules. No wet method or green heat method په مدد سره دې څه جوړي effervescents جوړي. نو ډومبه بلک پاوډر کې موږ سره شو ډومبه ډسټینګ پاوډر دویم شو effervescents دریم دی موږ سره dentifrices هغه پاوډرز دي چې هغه موږ
د سیروالو په غاښونو باندې لګاو ډینټیفرایسس. تاسو اکثره کتلی د اړو سوډا نه د اړو سوډا هم اکثره د غاښونو د پاسه خلکه د سې په ګوته باندې یا په برش باندې واچوي او لګوي، دي ته موږ وایو ډینټیفرایسس. These are those substances which are made for external use and applied with the help of the toothbrush for cleaning the surface of the teeth. They are available as tooth powders, toothpaste, liquids and gels, etc. For example, succerin sodium, fluoride, toothpaste, etc. The dentifrice the right. Now such hard soap, fine powder, precipitated sodium, calcium carbonate, succerin sodium and peppermint oil دا ټول شینه راوالي او د دې نه یو مکسچر جوړ کی او پاوډر جوړ کی او پیک کی او تا ته راولېږي. سو دا موږ سره شو ډینټیفرایسز هم بلک پاوډر دی. نو بلک پاوډر کې موږ سره راځي لومبه ډسټ پاوډر، دویم شو افرویسنټس، دریم شو ډینټیفرایسز، څلورم دی موږ سره انسفلیشنز. انسفلیشنز څه شي دي؟ These are those powders which are made for introduced into the body cavity and inhalation by nose with the help of insufflators. دا دلته ما سره شته دی د تاسو خیمه دا وګورئ د تصویر کې دا انسفلیټر دی او دا انسفلیشنز دی. دا پاوډر ډوزیج فارم د دینه روزي او دا سپری کیږي. سو دیز آر پاوډر ډوزیج فارم. هغه ډوزیج فارم چې هغه ته انسفلیټ کې چاته د پوزې د ریسپایریټری ټریک په ذریعہ باندې بدن ته کوزي دي ته موږ انسفلیشنز. It sprays the powder into the stream of the finely divided particles all over the site of the application. For example, nitrous oxide anesthesia, etc. دا nitrous oxide gas چې دی دا اصل کې ګیس دی، دا پاوډرز وي. نو دا کم انسټرومنټ نه چې راوځي سالډ پارټیکلز د ټول یو شان بلک راوځي او خواره شي، رایټ. اوکې سو دا شو انسفلیشنز. نو دا هم موږ سره دی بلک پاوډرز دی د سپری په فارم کې راوځي. دا څلورم شو. پنځم دی موږ سره سنف powders. These are those powders, substances which are inhaled into the nostrils for its antiseptic action. They mainly for the patients suffering from the bronchial asthma due to its bronchodilatory action. They disperse in flat metal boxes with the hinge. دا snuff powders دي. څه چلو کې پوزه کې ورکي او داسې چې څنګه په داسې زور کې نو پاوډر په پوزه کې وردن نشي او ریسپایریټری ټریک ته ځي او برونکوډایلیشن کوي، رائټ. دا سو ویکس انهیلر، استماټیک پمپ انهیلر ایټسټرا دا د دې ایگزامپلز دي. ٹھیک شو. نو دا موږ سره شو 15 قسمه څه شو. دا شو 4 دا شو سنف پاوډرز اینڈ بل دې موږ سره ډوچ پاوډرز 15 بلکې دا شپږم دی ډوچ پاوډر 15 شپږم، right. These are those powders, substances which are applied in the body cavity for antiseptic and cleaning actions. For example, its main aim is to cleaning vaginal problems. For example, boric acid دا موږ سره ډوچ پاوډرز دي، رائټ. نو دا د پاوډرو قسمونه دي چې دا موږ وایو بار رائټ. افرویسنٹ پاوډرز خو ویلې چې افرویسنٹ څه چل کوي. افلورسنٹ بل قسم پاوډر دی موږ سره چې هغې ته وایي efflorescent powders come powders these are those substances which lose water to form a lower hydrate or become anhydrous is termed as efflorescent powders. Efflorescent substances present in the form of crystal granule, for example sodium carbonate, etc. دا چې کله مونږ په هغه سرفیس باندې ولګو نو دوی څه چلو کې دوی these are those substances which loses water. د دینه اوبه راوځي او په خپله سخت شي او هغه ایریا لمده کي، رایټ. بل دی hygroscopic powders څه شی دی هایګرو. these are those powders which absorb moisture. ګوره افلورسنٹ پاوډر چې په هغه ځای باندې ولګي نو اوبه را پرېږدي او هایګروسکوپیک پاوډرز د هغه ایریا نه اوبه ځان ته جذب کړي،
right? او بل د موږ سره eutectic mixture. It is a mixture of two solid particle powders in which their melting points is reduced due to mixing, and mixture is converted into a liquid form and room temperature, normal temperature. Powder air वाला powder B سره mix کا د melting point څومره دی 40 د melting point دی 50 دا دوه چې mix کې نو د دې د mixing د وجې او low melting point mixture تاسو سره جوړ شي. right for example menthol thymol powders mix وغیرہ دا شي نه دي. سو دا د پاوډرز قسمونه مونږ ویلې چې پاوډر چې دی څه شی دی ډوزیج فارم ټایپ سی ډي ډیوایډډ پاوډر او بلک پاوډر ډیوایډډ موږ سره د سمپل او کمپاوند او بلک پاوډر کې موږ سره تاسو ته مو ویل ډسټینګ پاوډر افلورسنٹ پاوډر د دې نه علاوه د موږ سره dentifrices دی د دې نه علاوه د موږ سره انسفلیشنز دی سنف پاوډرز دی ډوٹ پاوډرز دی افلورسنٹ پاوډرز دی هایګروسکوپیک پاوډر د زمونږ لیکچر مطلب و چې پاوډر موږ ډسکس کو چې پاوډر څه ته وایي او الله دیو کې چې تاسو پاوډرز زده کړي. پاوډر هم یو ډوزیج فارم دی موږ سره دلته شته پاوډر ډوزیج فارم دلته وګورئ بلک پاوډرز او ډیوایډډ پاوډرز ٹھیک شو. افروسنٹ گرینیولز او ټیبلیټس به ان شاء الله بیا ډسکس کوو. سو دلته دا نو د کې موږ سره نالج لږ کم و ځکه مې تر دې ځینه ډسکس کوو. نو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به موږ ډسکس کوو. پاوډر ختم شو نیکسٹ لیکچر کې به ډسکس کوو ټیبلیټ ډوزیج فارم.